وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ دی زیناوس دویم خطاب دی دا دی بحثیه پوری چلیگی دواتی آیم پوری دی که دویو اس دا مشارانو او دا غطانو قباحتون زکر کی گی او پنزوس غر غر خباستون زی بد عهدی کلی دا اللہ پا احکامات کی حیلی کلی دی او جرم بے پخپلکو و بدنامول بے پاک خلق دا خوی دا آغا غط و خلق و خباستونو او بیاد دی موجوده چکل قرآن نازله دا و پا آغا وقتی کم اهلی کتاب موجود و یهود دا غوی خباستونو یو پینزه ذکر کردی یو داره چه تحریف معنوی کهو دویم داده منافقت کهو دریم داده چه بیدلیل بروانو تقلیدونه کهول سلورم داده تحریف لبزی کهو پینزم داده ناکار اعمالو با وجود بیوری چه مو بجنت تزو عملونه غلط او د جنت دعوی به کول چې موږ جنتی یان او اخره کې به تتمه ده د خطاب په تخویف او خروی باندې او مؤمنان ته به بشارت پیدا زیره بیا دې آیت نه چې ان مه پورې چیزې شپږ نویم پورې نو دې کې تقریبا د بنی اسرائیل ټول 50 خباستونه 50 دا به کې راځي مکه یوس دا ټول خباستونه دا اسباب وګرځیدل د انتقال الخلافه والنبوه من بني اسرائيل الى بني اسماعيل د دې د وجنه الله رب العالمين دينه خلافت او نبوت واخصه بني اسرائيل او بني اسماعيل ته منتقل شه جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بس هغه الله رب العالمين ټول عالم لپاره نبي دی او ګرځاو و اين او پاو وخت اخذنا ميثاقكم چې موږ اخستو او پخو عهد استاسونا ورفعنا فوقكم الطور او مون پورته کړو استاد د پاسه غرد تور د تور غر په الله رب العالمین پورته کړو چې کله ته وعده خسته د کتاب تورات مبارک غری په پورته کړو د تور غر ویل دا کتاب ما نه یو کنه غر در باندې را خطا کړم د ټول خپل کوبه ته مانی بای سره له ډب مسلمانۍ کنه ندی ویل مونږ یې مانو بازی خلق یې دا غری حقیقتا پورته کړی نه دی اسی او تعالی ویل غره غر در باندې پورته کوم دا فزول خبره ده حقیقتا دا غر پورته کړی شوی دی دا به تاسو لرستو په صورت اعراف کې ان شاء الله راځي انت الله رب العالمین دا خبره ذکر کړی چې با قاعده دا غر په دی باندې پورته کړی شوی دی په دی باندې او الله رب العالمین انت فرمایلی چې دا غر مې په پورته کو او داسې پورته کو کأنه ظل گویا کې دا یو چتر یو داسې په الله رب العالمین ور پورته کړل دا بل تراشي سورتي اعراف کې بدار ازي ان شاء الله نو حقیقتا په غر پورته کړی شوی د دې بیا ویل چې بالکل موږ د دې کتاب احکام منو ورفعناهم پورته کړو فوقكم الطور استاسو د پاسه غر د تور من در طبيعه ویل ته قلنا عذب خذو واخلي ونيس ما هغه کتاب اعطيناكم جم در کړه تاسو ته بقوتين په کوشش سره دا کتاب تورات می در کړه کړه دا واخلي په کوشش سره واذكروا يادوي ما احکام فيه چې په دې کتاب کې لعلكم تتقون دې لپاره چې تاسو په تقوا راشي او د ګناهونو نه بچي چې ګناهونو نه بچي دا ورنه مون بچي دلته يوسف هدي وورد آيات يو دادا چلاو ته فرمای خذو ما اعطيناكم بقوه واخلي هذا كتاب چې مال در کړه په قوت او په کوشش سره دین دا معلومی چې الله دې کتاب لپاره په قوت سره کې پټو پټکار د الله کتاب نه یادي دي دې لپاره خپل سټیم ورکه ځان بستړې کې خپل قوت بدې لپاره سره کې لکه الحمدلله دا تاسو دې درس کې ناس ته نو ستړیواله برداشت کوي او مجاهده برداشت کوي د دې لپاره الله کتاب په ټوټه ټقال نه یادېږي کنه ځکه لوی قوه قوت ته استعمال کا بل دا ده وذكروا ما فيه یادوي باغ احکام چې په دې کې دي دې کې फायदा ده شو چې د الله کتاب دې لپاره نه دی راغلی چې ختمونه وکړي تش ختمونه وکړي
او بس پښ تلاوتونه به کې یا دې کور کې خې د برکت د بارے بس کور کې برکت راځي یا چې کور جوړ کم نبی بابا کې ختم وکم دکان چې جوړ کم ختم بابا کې وکم نه دا د دې لپاره راغلي نه چې دې احکام بیا ده پدی باندې بزان پوی کې وذکروا ما فی نو بل فیدا دا ده لعلکم تتقون کته پزان کې تقوا غواړي د الله کتاب یاد سمر چې ته د الله د کتاب احکام یاد ځان دې پوی کړ دومره ته متقی جوړېږي نو کته دا غواړي چې متقی جوړ شې د الله کتاب یاد کزه کړه بنی اسرائیل ته الله وایي کله چې دې کتاب لپاره کوشش وکړي د دې احکام یاد کړي چې تقوا درکې راشي نو موږ به قرآن یاد او الله رب العالمین دې توفیق موږ لرایي دې پر به قوتونه صرف کو او د دې په جواب الله رب العالمین موږ تقوا را پیدا کړي ثم تولیتم من بعد ذلك دیک اوس د دې هغه بد عهدی ذکر ده بی لوزی الله رب العالمین ته لوز واخص چې ګوره دا کتاب دې څه خواري وکړي احکام یاد کړي دوی مخ واړه ثم تولیتم بیا تاسو مخ وګرځو من بعد ذلك رسول دینا د الله کتاب مې مخ وګرځو الله فرمایو فلولا فضل الله ان كثرتن فضل الله عليكم بتاسو باندې ورحمته رحمت دا غنوي لكنتم من الخاسرين مخامخ تاسو به د تاوانیانونه د دې څه مطلب دی فلولا فضل الله کدا الله فضل نه وي فضل نه مراد دی مهلت من العذاب کله د عذاب نه مهلت نه وي درکړي چې فورا نرمي عذاب را نه وسره مهلت یې درک ورحمته د الله رحمت نه وي رحمت دا چروست بیا دوی تعالی توفیق د توبې ورکړ دی مشرامت نو لکنتم من الخاسرین تاسو بخامه خره تاوانیان نه الله ورونه عذاب را لېګلې هلاک کړی خو تاسو چون کې الله د مهلت تر کو به توبه ویستره نو الله بچ کړ دا د دې مشرانو سره خبرې دی وی بیا دویم قول به دې کې دا دی چې دا خطاب دی په هغه وخت کې چې کوم قران نازلې ده موجوده بنی اسرائیل ته قران د نزول په ټیم کې هغه څه خبرې دي فلولا فضل الله ان كثرتن فضل الله علیکم پتا سبحان دی فضل نه مراد بیا قران دی کدا قران الله نه نازل کړی چې دا د الله غټ فضل دی ورحمته ورحمت دا غنوې چې هغه بعثت دی د آخري نبی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم جلال رب العالمین تاسو ته خیر رسول الله علیه دا په مدینه کې کوم يهود دی اوسه خبرې دي لکنتم من الخاسرین خامخ تاسو به د تاوانیانو نه ډیر تاوان کې به پریوتی خاسر د خاسرین لپاره واحد دی خاسرین جمع ده خاسر چاته وی المنهمک فی المعاصی چې په ګناہوںو نه فرمانو کې مسلسل منهمک او مصروفی مسلې تباہی نتیجه خراب شي او دا غرمه خاسرین په معنا د هالکین مرایي تاسو ټول هلاک شئ و صلی الله رب العالمین د دې بل خباثت ذکر کړي چې الله په احکاماتو کې به دوی حیلې کوله دی يهود ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين الله رب العالمین فرمای یقینا تاسو تطبط د حال دا کسانو تاسو ته معلوم دی چاوی زیاتې کړو پتا شو کې هغه حکم د خالق دا الله رب العالمین خطاب چا سره کوي په مدینه کې کوم يهود دی وی تا وای تاسو ته پته ده کنه چې تاسو مشران کم جرمونه کړی چې د حکم د خالق ورزه کې هغه هلي کړی او چلونه په کې وکړه او دا الله نه فرمانی نه وکړه دا چې کوم دی يهود به دا کیسه و چاته نه ویل دا پټاوله چې له وړه شرم خبره چل دی مشرانو میانو ته ټینګ شوی لري او مچلی چور قوم او د میانو د وجه نه د دوی نه شادوګان جوړ شوی دي او شکلونه چې کوم دی مسخ شوی دی به دا قصه نه کوله نو کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وکړه کنه دوی حیران شو پته وته ولې دا د الله حق غمبر دی دا ته چا ویل ځکه دوی به دا قصه چاته نه کوله نو الله رب العالمین په قران کې نازل کړه ندی ته وای سنچل ولقد علمتم الذين يقين تاسو په وای کنه په هغه کسانو باندې نه هغه خلق حال تاسو ته معلوم دی چې د خالد ورځې په باره کې وتویل شي چې په دې ورځ به عبادت کوي ښکار به نه کوي او کاونه شروع کړو حمید الله بده کې شروع کړو الله په عذاب راولې غل استاسو مشران کړو بني اسرائيل ته الله لګیاله
او د دې تفسیر روسته سوره اعراف کې برازي یو صدرش په تمایت کې تل برازي ان شاء الله مداوس د تولي مثال د ذکر کې مخکې ولې ثم تولیتم د تولي مثال دا د تقشان ته د الله د دین نبی مخکې ځولې ته توګه او دا د نقض عهد مثال دی چې لو زونه دسی ما تول چې الله په خالق ورس کار حرام کړو دی هلې کولې دا غیر په چل ولې کو دا غیر په يهود چې دوی ته الله رب العالمین دا خبره وکړه چې په دې افته کې ځان لا یو ورځ خوخه کوي چې په هغه ورځ تاسو د الله عبادت کوئ اوسګارې وي د الله رب العالمین د جمعې ورځ خوخه وه خو دوی په خپله او دا خو موږ له ساتلې وه نو ځکه هغوی له ورنه کړه نه نسواره له ورنه خو دوی په خپله راولګېده ځان له خالي ورځ غوره کړه چېرې خالي ورځ ښه ده ولې وایي ځکه چ په دې ورځ باندې الله رب العالمین د کائنات پیدایش چې کړې ده په شپږ ورځو کې کړې ده قران کې تاسو لراش نو دا غي آغاز چې شوه د اتوار نشوي د اختتام په جمعه باندې شوي ده نو د خالق ورځ الله رب العالمین سنې دي پیدا کړې نو موږ بتشبوه بالالهه دا د يهودو د ځان له خبره جوړه تشبوه بالالهه چې الله رب العالمین په دې ورځ فارغ نو موږ هم ځان عبادت ته فارغ خدا الله بیا په الله رب العالمین په دې ورځ خکار حرام کړو نه امتحان بداو سورته اعراف کې برایش چې د خالی ورځ په شو میان بر اړې په دې ورځ باندې قسم د دې دریا په سر ګرځي درته البته په توګه ځړل نه ټینګې ده چې دا اوس وګوره په دې ورځ باندې اړې شو چې نن پابندې ده نو بیا یو څه مشورې شروع کړې چې لکه نن خدای خکار حرام دي په دې شي ته هو الله قسم ځړل ټینګې نه دا مو سکو دې سره چاو ته یې چې دې کار دی چې دې په خو یو طریقې اختیار خپل مینس کوي دې کې درې ډلې یو ډله هغه چې هیلې کول دوی مړه هغه چې وی په دې رات کوي هغه صحیح خلک په دین خپه کوي چې مکه وی دا کار حرام او درې هغه او شیخ فریده او چې په خپل دې بهتري بچا کار کی کار مړه لري غلی ناش او چې الله عذاب راغلی دا په غلی موسی غرق شي صرف هغه خلکو ته الله نجات ورکړه قران دا وی نجات ذکر کړی سورته اعراف کې براشي چاچ په دوی رد کړی دی دیو جناب عالم د امت او د قوم لپاره ډیر لوی نعمتي چې هغه خلکو باندې رد کوي د ګناه نشانهي کوي چې خلکو دا کار مکو اسی د خلکو بدی شي چې ما د خلکو پارسه کې د کاری خدا ګور دی قوم لپاره رحمتي داسې عالم زموږ خلک به قدر کوي داسې عالم نو دوی بده شي کار وکړ دوه قسمه طریقې اختیار کړل یو طریقې دا اختیار کړی چې کونډي وې دي دریاب تور واچو د خالی پرد باندې خامخام یې بډیر نو باندې ختل نو دي توار پرد بیا راوخ کړي چا وته لکه دا کار ونی کې مخفي خو لا وبو کې دي کنه دا خلا مې نو وبو کې پراته دي دا مو سبار و بس نو خو نه دي رسته نو سبب یې چې لويست په خکار خو دې افتی پور شوه وکړه مې ان خو به کونډو کې دا او په دې جالو کې دا افتی پور ځن ختی ا دیتوار پر بیا راويستو نو ځوانان روزان لورید کړو خړل به پرلګ به وته وای دا غننګ بل کار وکاو د دریاب نه مثال لختي دا سرا واس دوبو الله رب العالمین تشادو ګان جوړ کوو العیاذ بالله دا سخت خبره خو دی یهود مدا قصه نه کول چې اوس مره ته خلک وای چې لکه تاسو دسی مشران دون ایرسنا مچلی چور قومي ته میان د غلا د پاره استاد چې کم دی د الله عذاب سره ځان مخامخ کو د الله ردی مخالفت هم کړي نه الله فرمایي اے نبی تو ته وایه ولقد علمتم الذين او یقینا تاسو خو په حال دا کسانو یعتدوا چې وی زیته کړو منکم تاسو نه په سبت په حکم د ورځې د خالی کې خالی د ورځې په حکم کې زیته کړو فقلنا لهم نم غويت ويلكونوا شيطاسو قردة خاسئين شادوغان ذليل وبد شكلا الله تحركه مكو شادوغان شكلني الله مسخ بعض خلق را لگی دین تیویلی دی چدا اس خوی د شادوغان وکی پیدا شو شادوغان دو جوړ شوی نه دی من وای سن چ قران ویل مدقس شوی ذکر رستوی فجعلنا نکالا من دا واقع برتو ګرځو درست خلق د پاره او دا هغه وخت خلق د پاره نه عبرت پسند ګرځي عبرت خو نه ګرځي چې الله ولر عذاب ورکی کنه نو قران ظاهر ولی سره بدل کی قران ظاهر بدلول نه پکار نو عذاب په وخت کې الله رب العالمین دوی نشادوګان جوړ کړ
اوس په یو بل خبره او غدا دا شادو هم اوس نسیم خلرا شي په لارې الله سبحانه عيب هم یو مخلوق دی الله کنه لسه دا خبره خو نه ده کنه خو د عيب خبره دا ده چې وی انسان او دا غنه شادو جوړ شي نعوذ بالله دا د عيب خبره خطرناک خبره دا ده چې انسان یو دا غنه دا شي جوړ شي الله رب العالمین دا عذاب دی لور کړل الله فرمایي فجعلناها نوغر زولم غدا واقعا نکالا لوی عبرت لما د پاره دا چا بین یده چې حاضر په هغه وخت کې لما بین یدیها هغه کسان چې په هغه وخت کې حاضر دا موږ د پاره موږ ته عبرت شو چې له کوم غوره سوچ د الله په احکام کې حیلې کوي دا چې حرام حاصلولو د پاره حیله وکړه دا حیله څه د پاره لحصول الحرام دا حرام د حاصلولو د پاره وسم دی وخت خلک د حرام حاصلولو لپاره ډیر ناشنا ناشنا حیلې کوي د کاروباریانو سره چې کینه ناشنا ناشنا خبرې کوي عجیب عجیب طریقې باندې ځان له شی جایز کوي ناشنا ناشنا حیلې کوي دا غي د پاره الله فرمایي دا وخت خلکو لپاره به عبرت وګرځو و ما خلفها دا بچا د پاره چې رستور دی واقع نه د دینه بعد کوم خلک راځي دا غي د پاره عبرت شي وموعظة او وعظ او نصيحت شو للمتقين ده پاره د متقين د دي امت زمون د مت امت د متقين د پاره دا ډیر لوی عبرت ده په دې کې موعظه ده موعظه کې او په وعظ کې معنا د منی پرته یې ګوره د زجر معنا دا ده سبب شو د منی د الله د نافرمانی نه چې ګوره د الله نافرمانی نه ده پکا ځکه چې الله رب العالمین په دې قادر دی به عذاب ورکوي بندگانو ته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين دیزه نوز په بنی اسرائیل یو بل قباحت ذکر کی مخکې ولا دا قباحت ذکر کړو چې د سي حلي بي کولې چې د الله حرام ځان له حلال ول لکه دا خالق ورز باندې ځان له میان چې حاصلونه په حلو باندې حاصل کړو په حرام او حلو باندې نوز دا خبره کوي چې کله به دوی داسې حیلې کولې چې د الله حکم به ځان نه اړولو لکه موسی علیه الصلات والسلام دوی ته دا خبره وکړله چې ګوره الله رب العالمین تاسو ته امر او حکم کوي چې تاسو غواله نه کوئ د الله رب العالمین امر چې ان الله یأمرکم امر خود وجود دپاره دا حکم پورا کول په دی باندې واجب دا الله دا واجب حکم یې لزار نه اړول د دې لپاره مختلف حیلې او چلونه جوړول لکه د تبوز دی بیان کې تاسو اورئ دا حیلې مو د دې لپاره کول چې دا غوا مو حلاله نه کړو دا غوا زبح نه کړو خو بل اخر دی بیا ان شاء الله دې رضاوی پر برکت باندې دې دې ته الله توفیق ورکاو او پای لا نکړه نزلت الله رب العالمين وص د دې دغه قباحت تذکره کوي چې دې حلې کولې د دې لپاره چې د ځاننا د الله رب العالمين حکم نواړي دته لیکي حيله د پاره د اسقاط د حکم د الله د يهود د حيله کړي چې ځان نه د الله حکم ساقط کی بیا د اندوان چې کوم دی په دې کې د غواډیر لوی تعظیم دی اوس په دنیا کې د اشتر د عقیده غلطه او په هغه زمانه کې دی يهود په دې ځړه کې د غوا تعظیم الله رب العالمین دا غوخته چې بدی طریقه باندې د دې د زړه باندې غوا د تعظیم اوزي ځکه ورته حکم وکړي دا غوا شاو یې زم حق یې لاله کې په حال دا چې ګور غوا یو احمق حیوان دی او د دې په وجود یو انسان را لګیږي چې ځان ته اشرف المخلوقات او هغه د غوا عبادت کوي یا معبود ګڼي دا څومره لوی قمقلتوب دی
الله رب العالمين دلته فرمائي وإذ قال موسى باغوكي فرمائي له موسى عليه السلام لقومه اخبر قوم إن الله يقينا الله يأمركم تاسوت أمركي الله درت حكمكي موسى عليه السلام ارتد الله حكم بيانك سحكمكي أن تذبحوا تاسو ذبحك حلالك بقرة هي وغوا الله تاسو حكم كي شيء وغوا حلالك وقالوا دي ويلي يو يقول هذا حيلة وكرنا دي تغا چل ولو يخالك در توي غوا حلالك مسأل حلالك كي كان ودي ترازوك قالوا دي ويلي أتتخذنا آيات منغا نسي حزوا پتوق باندي ورا پیغمبر توي تم سر ٹوکی کے گپ رسا لگی نقال موسیٰ علیہ السلام ورتو فرمائل اعوذ باللہ زپنا غوڑم پا اللہ پوری اند دی خبرنا اکون من الجاہلین چزد شند جاہلانونا زلان پنا غوڑم دلالہ امر او دیب پا باب کتاب سر ٹوکی کم زیم اللہ ویچے والا لکی اتا سو گپ لگی ودی خبر کسو گپ لگی نقول الله رب العالمين تحكم كريد إن الله يأمركم دي زين علماء أغوصول قاعدة خذ كريد چه أمر داد پار دو وجوب ده چه الله أمرو كي رسول أمرو كي ذكا دي باني ده دي غوا زبحا زبحا كول ده واجيب ودا يو دير خكول و بهتر قاعدة ده أمر بد پار دو وجوبی تر آغا پوری چه قرينة صارفة ني دو وجوبنا دغه قرینه نه چې دا غد وجوب نه واړی دا امر استحباب ته نبی ابا دا په وجوب باندې پاتې کی چې الله امر وکړي نه پر کول بل لازم بیا الله رب العالمین حکم وته کوي چې تاسو غوازم حکای ان تذبحوا بقره دا بقره دغه عموم دی ان تذبحوا بقره من کما غوام چې الهلک بس الهلک وکدوی اری او غوالا لکړو دا دین سکیدل کافی کیدل خودی تعنتی اعتراضات شروع کړ دي ته سوال تعنت وای دا ردی به وقفتوب دي چې تعنت وک او د نبی په مخالفت کې ودرېد او د بیا د وای انداز اختیار کړل دین وې دا معلومی چې بنی اسرائیل ډیر بے مروته قوم دومره بے مروته دي چې د نبی شان او ادب هم نه پیژني او حال دا دی چې زمونږ په دین کې دا قاعده د قران او سنت کې به تاسو ګورئ ان شاء الله دین موږ آداب هم زده کوو کنه چې د انسان مرتبه پیژنه د هغه مطابق هغه شان خبرې هغه سره کوه او گفتگو کوه سړی یو عالم دی او شیخ مخې ته لاړ شي او هغه سره په مجلس کې ناستې په کار ده چې د هغه مقام مرتبه وپیژني هغه د دې سینه ګڼي لکه دا عام خلک چې دي هغه خو د وحي حامل دی او الله ولې مرتبه ورکړې ده دا په مخ کې بعض وخت سړې بیهوده الفاظ او بیهوده حرکتونه خو نه کوي کله دی موسی عليه السلام ته دا خبر کې تم سره ټوکې کړي نبی په دې کارونو کې غب لګې سي نه ځکه هغه وې ز پنا غوړم په الله پوری د دې خبرې نه چې زه دې شم د جاهلانو نه د تر جاهلین یو معنا ده جاهل نہ مراد دلته دی المفتری علی الله اله کزه تاسو ته چې الله وی غواله لکه نو په دې خبره کې زه ټوکی کوم نو دا خو جاهل کار دی جاهل په الله دروغ وای نو سما سکار دې په الله دروغ نو پیغمبر یې زه په الله باندې دروغ جوړو مفتری علی الله به جوړی ګمګی نعوذ بالله نه دې څه ځنه کوم دویمه معنا د تر جاهل دا ده الذي يستهزئ بالناس چې خلکو سره ګپونه لګي او په خلکو پورې خنداګانی کوي زما څه کار دی چې تاسو پورې خنداګانی او ګپونه سره لګوم دا د جاهلانو کارونه نه د دې وس بهاني شروع کړل پته خو ته ولګې چې الله رب العالمین حکم ورته کړی دی نو اوس باندې کې لګېل قالوا دي ويلو ادعوا لنا دعاء ولزم من دبار ربك دخبر ربنا يبين لنا چه بيانو کی منتا ما هي چه سد عمر ددي غوا ما هي نه مراد دي ددي عمر زکه درست جواب نه معلومي چينا بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك دا اول تقوسي د عمر په باره کې وکړل کور کدي د هر عمر غوا لا لکړل الله تعالی ویل کړي
چې دومره عمر والا دومره عمر والا خو چې څنګه دوی سوال کوي او دوی پکې لګیا دي نقطه چینی کوي دومره وته الله سکي سختي دین دا خبره یاده کوي دا قران کې مونږ ته ګوره عبرت دی چې د دین په امور کې نقطه چینې مکو اعتراضونه او دا سوالات دا مکو چې د ځان نه یو حکم اړ یو چل ورکې لګیا دیو جن بیا الله رب العالمین حکم ګرانی انسان ته لدوی که ار عمر والا غوالا لکڑای دو دینا قبل دلا خوچون که دوی زان تا سخت کڑا دو بیدبای سوالاتی شروع کڑا اللہ متسخت کڑا قال موسیٰ علیہ السلام فرمائی لئنہو یقول یقینن اللہ تعالی فرمائی انہا بقرتن یقینن دا یو دا سغوا دا لا فاردن چن دا زڑا دا سغوا دا چن زڑا ندا زور عمر والا ندا ولا بكرن او نوي زوان ده نوي نوي زوانم ده چې بيخي زوانه تنکي او نه بيخي زړه عوان بين ذلك ميان حال ده په ما بين د دوانو حالتونو کې د دوانو حالتونو په ما بين کې ده عوان بين ذلك من بين الفرض والبكر په ما بين د زوړوالي او په ما بين د زوانوالي کې ده بالکل درمیانه حال کې ده دلته علماء یو بل فائدہ لیکره غداد چې په دین کې شکوک او شبهات پیدا کول د يهودو طریقه ده دوی لګي د پدې خوا کې د ځان نه شکونه او شبهات پیدا کوي نبی وته نو ایدا نقطې او دوی به د ځان نه نقطې پیدا کوي لګي دی وجنه بعض خلک هغه ته په اودس کې شکوک او شبهات راځي چاته په طلاق کې راځي چاته په مانزه کې راځي او وسوسې دي شکوک او شبهات ښکار کېدل نه دي پکار او بعضی خلک د ځان نه فرضي سوالونه جوړي دا فرضي سوالونه جوړول دام د يهودو طریقه و الله رب العالمین ته حکم صح نه بزړه وای او نه بيخ نه مزوانه بلکې درمیانه حال والا وای ففعلوا كما تؤمرون غچتا سوته امر کې دي شي شا ویدا کار وکړه دا کوم نر ته حکم کیږي د الله تر طرفه تیب کې بل اقي سره ویسته ير وای جدا وګان غړي رزيتي سپینی پکشته ده، توری پکشته، سری پکشته ده، برگی پکشته اسی دا کم رنگ والا بخیچی اللہ لے اس دا قید خمت اللہ نو لگو لے کنا دیتا دیتا خوال اللہ رب العالمین دا شرط نو لگو لے چه فلانی رنگ والا غوا علاکو استاد سپینی و توری غوا سا سکار دے خوال پی با دی پکاری کنے خلق وی تک دا غوا پا رنگ سکی اخوال سالا لے کنے قالوا ذي بيا ويلو ادعوا لنا دعاء وغرز من بار ربك اغفر ربنا يبين لنا چه بيانو کی مون تم لون ها سد رنگ دی وا رنگ به سنگ جی نو قالو فرمائے موسی علیہ السلام انه يقول يقنا الله تعالى فرمائے انها بقره يقنا دا یو داس غادا صفراء تکزیلدا فاقع لونها تیز دے رنگ داغی تسر الناظرین چه خوشحال کئی کتن کو لرا دا سی تک زیڑا دون زیڑوالے پکی دے چه سوکو تا گوری نیو خوند لور کئی بازی رنگون سڑی دے مزا ور کئی دا سونا نا دا سونی دا رنگ ہم کستاز غیری تک زیڑ دے اپا دی زیڑوالی کی بیا پیکا زیڑ نا دے دی سروالی تا لگ لگ مائل لے ندا اسی چې بدی دغه کې پرتای بدی شیشو مشو کې دکاندارانو ستی جوړ کړی نو سړول خو خوند ورکړي خدا خزر به سمې لولې کې چې کړې وې ډیر مزه ولا ير ناشنا هار دیو ناشنا والې دیو ناشنا ګوتم دا ډیر مزه ولا ورکړي خوشاله کې کتن کو لرا تک زیړه غاب فاقع اللون هذا فاقع چې دی دا په زیړ والی کې هغه مبالغه ده په عربی کې کوم دی دا هر رنگ لپاره خپل د مبالغې او لفظ شته نو په زیړوالي کې مبالغه دار چې فاقع په پښتو کې موږ دی لپاره تک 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 سور تک سپین تک تور دا تک په سمون ولې د مبالغې لپاره چې بالکل وبې ورا خو دي خو نه الله رب العالمین تو فرمایل دا سی غوابي چې بالکل با تک زیړوي رنگ به تیزی او په هغه کې با داغ ماخ سبب کی گورن نہیں او دومره بخکولی چی
سوکو تا گوری نو عقیل بخوان دورکی و مذہب و لورکی دای حکم زانتا بخپل نورم سخت دی وزبل سوال کرو یعنی جو دا غاگانی چیز دا خو سپیی و بانی خلق مقرر کیی و کئیو بانی پارٹ تنلیشی خلق نو برو باسیو چا کور کسا تلی پیت خوری نپیی و شویو نپارٹ تنلیشی تا وز پیاز من مازغ کار نکی بدے کی چه دیکھ وز کم یو صفت والا غا و دا کم کار والا غا منگا زبحو دام دا دید پارا چزان ندا حکم واری دا اللہ منگا هم گوارا زمان دا خلق هم پا دیو روجه که کسی دیر که کنه او دا دغو حالا چکمی هلال کمیٹه والا سلوکل کمیٹه دی سمرکزی کمیٹه دا لانجی جوڑی کلی روجه تر چا ڈاڈا نلگی گنو منگا هم دا قشان تا غوا ورکا دا گوارا دا روجه غوا زمان نمو رکا کل جدی دا اللہ پا حکم کی دا هیلی میلی که ونی کنه بیا با دن غوا ورکی گی دا یاد سا دا اللہ پا حکم کی چلوان مکا وزانو تا صحیح نیت برابر که بیت اللہ سا نی بے ودا جنگ جگڑی نہیں چھ زما میاش صحیح دا استاد صحیح نہ دا ازمن روجہ سما دا استاد روجہ غلط دا اللہ حکم کی بزان صحیح برابر کا لے تبی اسانی قالو دی بیا وی لے ودع لنا دعا و ہا زما دا پار ربک ذخر ربنا یبین لنا چھ بیانو کی منتا ما ہیا سدے صفت دا کار دا دیوان صفت دا کار ہے سدے سکار والا بواب دے اس بل دغا وکڑا او بیاوی ان البقر یقنن داغوا چی دا تشابه علینا دا خو گڑا وڑا شو کمون باندی یرو داغوا سا دیسی گڑا وڑا نشو لکه دا چا گڑا وڑا کن دا اختا گڑا وڑا کن خو مخ کی دیتا یلو والا لکه واسی اغوا بدیلا نیولی بس زبح کڑی من خبر ختم تازو بخ بلا قیصه دغا کڑا دا سخت کڑا زانتا و بیاو اس انشاءاللہ خلیل راغا وَإِنَّا إِنْ شَاءَ اللَّهُ يَقِنًا مُنْغَا كُوْغَلِيَ اللَّهَ لَمُحْتَدُونَ خَامَ خَارِسِ دُنْكِ يُخْبَ الْمَقْصَدْتَامِ زجی وہ سمتو اسا ارادہ متقڑی اللہ لہو انشاء اللہ دلتا مفسرین وئی داد دی انشاء اللہ برکتو چا اللہ بے دویل توفیق ورکو داغوائی بے علا لکن دا انشاء اللہ دا وجن چونکی تا خپل کار چاہتا اس پارل اللہ رب العالمین او داغا مشیط تا دی اس پارل نبی اللہ رب العالمین کارونا سانی ندیب انشاء اللہ ویر قال انہو یقول انہا بقرت لا ذلول تثیر الارض ولا تسقی الحرف مسلمت لا شیط فیہا اس دی غوا کارو تا ذکر کے جدی سی کارو لغوا پیدا کوئے ادا غوا پیدا کوئے نمسخ دی گوار ایو دو عمر قید و لگول دو امی درن قید و لگول نبل قید ورته اوس لګی د دې چې داسې غوابی چې نه به جوتی غاړه وتلی چې وته وي چې پټي پیچا اړولې او په ایوې پې تړلې دا بم نه او نه به ارټي غوایي چې چا په ارټ تړلې اوبې پرې ایستلې بالکل روغه جوړه غوابه را پیدا کوي داغ ماغ به پکې نه وي او تکه زیړه ده او دې پسې بیا دې وایي ګرځېدل همداسې او مفسرین دلته لیکلی وک دوی ان شاء الله نه ویل قیامت پورې بدی د قشاند د داخلي کول او د غوا به نه ویل لکړ چون چې را به کول نظر ته الله فرمای قال موسی علی السلام تو فرمایل انه یقول یقینا الله تعالی فرمای انها بقره یقینا دا یغوا د لا ذلول نه د غاړه وتلی جوتی تثیر الارض چې اړیز مکه ذلول من ذا ذلول وی مذللتا ینه دی او کار د پاره چاته به کړي نه د کم کار مار په چانه دی کړي لا ذلول ذلول هغه قوته ویلې کی یا هغه وېته ویلې کی چې پټی کی پاغه باندې ای وشي او دا رنگ دا هغه هغه سټ د دې جغ د یوی د لاسه خکته شوی دي ته ذلول ویلې کی دا د سی غواده چې ذلول نه ده کار مار پہ چاند دے کڑ چاغز میں کیواڑ ہے